پودی ملات کے زندگی تیری دلا پوئی ذات کے دا خوخی کرخی نوی پتندی کے دا خلق بگر زد پتر تنگی کے دا خلق دا یو غریبے یکورنی وہ ہے خوشحالی نا وطنگا پا زندگی وہ ہے دیر مجبور و نئی کار نئی روزگار و دے حلق پکور کی یو سپنگی رئی پلار و دا حلق نو خبر پا حال دا زانا ٹیٹ سترگی با پلار و روانا یو جنئی پا دے حلقا سیوا بربادا ہے دے جنئی ورسار منا یوا بہادا ہے دا جنئی دا یو ملدار کورنی وا دا خیس کمائی نو شزد گیوا دا جنئی دا غی حلق لیدالناوا دے حلق پشون کی مینا کڑناوا دا حلق و دیر غریبا جنئی ملدار ہے دا حلق بگر زدا پدا غلار ہے دا جنئی بو خطلا دا بم سر تھا انتظار بائی کڑد غیلو یلار تھا دا جنئی بواد دے حلق پا غم کے وازی پا بیور لگلا تور مخم کے خبر وہ ہے دے جنئی پتے حلق تا انتظار وہ ہے دا حلق برا بہر شلکیگ دینا دیر پا امن کی زان ست جنینا دا حلق کڑیر غریب و خایدار و یوے ڈوڑے پسی روان و دے روزگار و لکورا ہے وہ حلق بندی نرا وکڑا پزورا ہے جنئی اوائل زما دزل ارمانی زوان ودرگا تکم خطا روانی دا حلق پدی خبر ور خطا شو رانگی زیر شو زڑے گوگل کی پدرزا شو جنئی پا حلق وا کڑلے منترے ہے چپخل شوائنا کڑلے خبرے ہے ٹھیٹی سترگی چپخل کور تھا روان شو دا حلق دغی جنئی تھڑیر حیران شو دا حلق دغی خبر اکڑو بیہوشا سایی و نویل پاتی شو خموشا لاریو یل ورطا چی ولے او نازی کارتا ہے الگ دا خبر ٹو لوکڑا پلارتا ہے نو پدا خبر پلار ڈر ور خطا شو سایی و نویل کی نسپ جڑا شو
ورته وایي پلار بچیا خانان دي نو ژوندی به دې کړي ورک ټول ظالمان دي بی خونده ہے آخر دا چې دواړو مینا یشوه سرګنده ہے په دې منځ کې مینې تیر شوله دوه کاله خبرېدل بنا د یو د بل د حاله دې هلک غریبي واړه شوله هیره دا جنۍ یادوله ډېره ډېره خبر شو ہے پسې راغلو دې هلک ته ډېر پکار شو ہے دا هلک یې را بهر کړه د خپل کوره په دې وخت کې جنۍ راوته سر توره دې هلک نه په ژوند پاتې کلی کور شو دا هلک غریب په خپلو وینو سور شو جنۍ په منډه منډه لاړه کور ته ہے په یو لوړ اواز غږ وکړه له مور ته ہے مور ته وایي درنه لاړه خدای په امان دی سور په وینو لمبېدلی مې جانان دی جنۍ په منډه لاړه تمنچې ته دا سرې ګوتې یې راټیټې کړې مشې ته پروا نشته نو که دا هلک یې مړ که ہے د خپلې پاکې مینې تاریخ یې لوړ که ہے جنۍ ځکه د ځان شوله کتېله ګرامه نه وه د جانانه شوله بېله پروا نشته که په داسې مینه مړ شوې پروا نشته که په خاورو باندې خړ شوې تا بیا داسې معشوقوي جنت یې ځای شه ہے که رښتینې یاره نه وي جنت یې ځای شه ہے ټول رښتیاونه دروغ و او نه خوب و ای شکر همته داسې مینتوب و ای شکر همته داسې مینه خوند کړي چې دنیا ته دا مین زړونه څرګند